السلام علیکم زمونږ چې نننی کوم لیکچر دی هغه هم د ټایپس اف ویوز باندې ځکه چې تیر لیکچر هم زمونږ په ټایپس اف ویوز باندې وو هلته مونږ د ویو ټایپس ویلي وو خو هغه مونږ ویلي وو په کوم بنیاد باندې په میډیم په بنیاد باندې چې د کوم ویوز دپاره به میډیم ریکوایرډ وي او د کوم ویوز دپاره به میډیم ریکوایرډ نه وي نو په هغې بیسس باندې مونږ ویوز تقسیم کړي وو په دوه ټایپس کې یو ته مونږ ویلي وو میکینیکل ویوز او بل ته مونږ ویلي وو الکترومیګنیټک ویوز نن چې زموږ کوم کلاسیفیکیشن دی نو دا زموږ سره دی on the basis of particles motion particles چې motion څنګه کوي په دې بیسس باندې موږ نن کلاسیفیکیشن کوو or the shape بل بنیاد مونږ دا ورکولی شو or the shape of disturbance کم disturbance چې زموږ سره په ویوز کې پیدا کیږي د ویو ډیفینیشن خو موږ هم داسې کوو کنه چې دا disturbance دی نو د ډیسټربنس شیپ به هم سره څنګه وي نو په دې بنیاد باندې چې موږ کوم کلاسیفیکیشن کوو نو په دې بنیاد باندې زموږ سره د ویوز هم دوه قسمونه دي ټو ټایپس دي ټو ټایپس یو ته مونږ وایو ترانسورس ویوز او بل ته مونږ وایو ټایپ ته longitudinal waves ٹھیک شو نو د موشن اف پارټیکل په بیسس باندې زم سره هم د ویوز دوه قسمونه دي یو د ترانسورس او بل زم سره چې لانګیټیوډنل دی نو اولنې ټایپ کې مونږ وایو ترانسورس ویوز او څنګه چې مونږ ویلو ان د بیسس اف میډیم چې د شیپ سره څه کار نشته نو د دې شیپ والا وس د میډیم سره څه کار نشته مونږ دا نه وایو چې دا په کم میډیم کې پیدا کیږي په کم کې باندې پیدا کیږي د میډیم بیس مونږ لړۍ کړی دی مونږ به صرف شیپ اف ډیسټربنس یا موشن اف پارټیکل باندې مونږ دلته سټډي کوو نو زم سره د ترانسفورس ویو چې کوم د ډیفینیشن لیکو خو اول هم سره د شیپ ته ګورو د کم چې ډیسټربنس دی چې دا څنګه موشن کوي او پارټیکل څنګه موشن کوي دا د رواني دا زم سره موشن د دې دي د مین پوزیشن نه ښکته برځي ٹھیک شو دس یو ویو زم سره رواني نو که تاسو وګورئ دا چې کوم موشن دی دا موشن چې کوم دی د مین پوزیشن نه چې کوم بره دی خو وګورئ یا د مین پوزیشن نه کم ښکته دی د مین پوزیشن نه بره یا د مین پوزیشن نه کته دا ښکته بره موشن چې کوم دی دا کم تیر نشان چې ما وکړو دسي یا دسي دا زم سره موشن دی پارټیکلز موشن دا زم سره دی پارټیکلز موشن یا موشن اف پارټیکلز دی خو دا چې کوم موشن دی دا ویو چې دسي کوم روان دی دسي چې روان دی دا ویو دسي دا یو دا چې کوم موشن دی دا زم سره د ویو موشن دی ویو موشن یا د ډیسټربنس موشن دی ٹھیک شو پارټیکل ښکته بره موشن کوي او ویو دسي روان دی نو که مونږ وګورو د پارټیکل د موشن او د ویو موشن په منځ کې زموږ سره 90 ډیګري زاویه ده 90 ډیګري انګل دی نو مونږ وایو دسي موشن چې په هغې کې پارټیکلز موشن او د ویو موشن یو بل ته پرپینډیکولري نو دې موشن ته به مونږ کم یو موشن وایو ترانسورس ویوز به ورته وایو دا چې کم موشن د ویوز پیدا شي دې ویوز ته مونږ وایو ترانسورس ویوز نو مونږ وایو the type of waves in which particles of the medium وس دا خبره زه تاسو ته بار بار کوم ګورئ ښه پارټیکل ضروري نه دي صرف اسیلیشن ضروري دي پارټیکلز کنه می کنه د اسیلیشن با د ویو موشن ته پرپینډیکولر لکه په لایټ ویوز هم ترانسفورس ویوز دي اوس بزل تاسو لګزامپل درکم د لایټ ویوز ال زم سره پارټیکلز نه خو زم سره چې کوم اسیلیشن کیږي اسیلیشن با د ویو موشن ته صحیح پرپینډیکولري نو مین چې کوم ډیفینیشن دی نو وایو چې اسیلیشن به د ویو موشن ته پرپینډیکولري دا پارټیکل خو موږ پر رسۍ کې چې کوم موشن پیدا شي یا د واټر سرفیس باندې کوم پیدا شي موږ هغه وایو موږ سره د میکانیکل ویوز خبره ده ٹھیک شو کنه نو میډیم ضروری نه ځکه دا خبره بار بار کوم ان which particles of the medium یا بس سمپل ولیکم oscillation
او په electromagnetic waves کې زم سره electric او magnetic field oscillation کوي نو موږ وایو چې in which particle of the medium oscillation is perpendicular to the wave motion او is called transverse waves اوس بخپل لیکل شي کنه نو is called transverse waves به سره ولیکي اوس تاسو کو وګورئ کنه په electromagnetic waves کې چې موږ example اخلو د light نو electric field زم سره د موشن کوي میګنیټیک فیلډ په دې اکسس کې موشن کوي لکه موږ په سپیس کې درې اکسس اخلو کنه یو الیکټریک فیلډ په ایکس اکسس باندې موشن کوي میګنیټیک فیلډ په وای اکسس باندې موشن کوي نو دا ویو چې کوم دی نه دا به زم سره په زد اکسس باندې رواني دا به د الیکټریک او میګنیټیک فیلډ دوه ته پرپینډیکولري ٹھیک شو نو اسیلیشن د څه کېږي په ایکس او په وای اکسس کې او زم سره ویو روان دی په زد اکسس کې نو موږ وایو اسیلیشن ته به ویو موشن चाहिँ پرپینډیکولر وي نو دې ته موږ سوایو ترانسورس ویو خاص په ترانسورس ویو کې چې د دې مین پوزیشن نه کم بره پارت دی دا میکسیمم چې کم دی دې ته به وایي کرست ویو کرست دې ته وایي او د کم چې د مین پوزیشن نه دا لوور میکسیمم کم پارت دا کومه د مین پوزیشن چې دا لاندې کومه حصہ جوړیږي دې ته به سوای ټرپ ہوتا وي سبا ہوتا وي ټرپ ٹھیک شو نو دا د دوست کرست او د ټرپ ډیفینیشن لیکم ځکه چې دا ترانسفر ویو سره ریلیټډ ټرمز دي کرست the part of transverse wave above the mean position is called wave crest دې ته وسوي wave crest بوته وي ٹھیک شو دی پارت ته دی تا above the mean position چې کوم پارت دی دې ته موږ سوي wave crest بوته وي او کوم چې زمو سره below the mean position دی ناغه ته وسوي trap بوته وي wave trap the part of wave come wave transverse wave below the mean position is called wave trap دې ته وسوي trap ہوتا وي نو دا زم سره د ترانسفرس ویو سره چې ریلیټډ کم خبري وي او کم ترمز هغه شي دویم نمبر زم سره چې کم دی نو هغه دی لانګیټیوډنل ویوز بغیر د ټایم ضایع کولو نه ها لانګیټیوډنل ویوز دلته چې موږ څنګه ویلو پارټیکل موشن او ویو موشن پارټیکل ضروری نه دي اسیلیشن او ویو موشن یو بل ته پرپینډیکولر دي تیټا څومره دلته 90 ډیګري د څه په منځ کې د اسیلیشن او د موشن ویو موشن په دوران کې په منځ کې اوس په موږ لانګیټیوډنل ویوز وایو لانګیټیوډنل ویوز د جوړوم دا هم زم سره په یو سپرینګ کې چې موږ زم سره یو سپرینګ دی او دا یو کس په لاس کې نیولې دی او دې له سوار کوي د چې مخ کې رستا سلنکی مين یو لوز سپرینګ چې کوم دی لوز سپرینګ سلنکی لفظ به استعمالو ما سلنکی او سلنکی څه ته وایي لوز سپرینګ ته وایي ٹھیک شو یو الاستیک لوز سپرینګ دا سپرینګ یو سر کې تړلې رېلتا دی خو ګوره دا سره زم سره شری د دې سره باندې او دې کس په لاس کې ورسره او دا کس د دې دغه ورکای خاص جرک ولا ورکای نو دی سپرینګ کې بزم سره د سيزونه پیدا کیږي ها بیا بزم سره د سلری شي بیا بزم سره د سګانی شي بیا بلری شي بیا بغان شي ٹھیک شو کنه دی خو ګوره ویوم زم سره د روان دی او پارټیکل چې کوم دي کنه هغه هم زم سره د موشن کې بس په دوه مارکر باندې شو کوم دا په ریډ باندې شو کومه دا کوم چې زم سره اوور کراودډ ریجن دی او دا کوم چې لیست کراودډ ریجن دی دا په دې بلیک باندې شو کوم دی خو ګوره ٹھیک شو بیا به زم سره اوور کراودډ ریجن
اس دا به مونږ وایو هر دی اگزامپل زم سره دی ساوند ویوز هغه ساوند ویو کې سبا مونږ په قلاره کو خاص څنګه به دا ولي زم سره اور کراوډډ یو لیست کراوډډ وای هغه سبا مونږ بات کوو مونږ صرف د سی وایو مونږ صرف د ویو موشن سټډي کوو چې پارټیکل څنګه موشن کوي او ویو څنګه موشن کوي نو ګوره پارټیکل هم د سی روان دي د سی موشن کوي او ویو هم د سی موشن کوي دا زم سره پارټیکل موشن دی پارټیکلز موشن ٹھیک شو او ویو هم د سی موشن کوي د دوانو په منځ کې تاسو وګورئ تیټا څومره ده 0 ډیګري تیټا 0 ډیګري دا اټ مینز زمو سره پارټیکل موشن او ویو موشن ما د صرف موشن ولیکو دا ویوز موشن دی دوانه یو بل ته سره پیرالل دي نو موږ وایو هغه ټایپ اف ویو چې په هغه کې پارټیکل موشن او ویو موشن یو بل ته پیراللی نو هغه ته بسوي لانګیټیوډنل ویوز موږ وایو the type of waves in which the particles oscillate parallel to the wave motion is called longitudinal waves دې ته بسوي longitudinal waves او د دې اگزامپل چې زموږ سره کم دی نو موږ به د دې اگزامپل واخلو sound waves کوم اگزامپل به واخلو sound waves وس په sound waves کې زموږ سره دا اوور کراوډډ او دا څنګه څنګه نن دا موږ وایو چې دې ته سوي دی اوور کراوډډ او دې لیست کراوډډ ته سوي خدا جوړیږي څنګه دا به ان شاء الله موږ بیا په ساوند کې مختلفه په ډیټیل سره بیا وایو نن موږ صرف د ویوز کلاسیفیکیشن کوو تاسو دا ځان سره نوٹ کړئ دا صفه کوم تاسو ځان سکرین شاټ واخلئ اوس دې ته وګورئ دا کم چې زمون سره اوور کراوډډ ریجنز دي او یو زمون سره لیست کراوډډ ریجن دي څنګه چې په ترانسفرس کې مون کرست او ټرپ ویلو دغه شانتي د دې هم خپل نمونه دي نو دې ته وګورئ دا کم چې پارټیکل اوور کراوډډ دي دې ته به وایو کمپریشن او په دې کم چې لیست کراوډډ دي دې ته به وایو ریرفیکشن ٹھیک شو نو د کمپریشن او د ریرفیکشن ډیفینیشن کو کمپریشن زم سره د لانګیټیوډنل ویو هغه پارت دی چې الته په پارټیکل زم سره اوور کراوډډ دي د پارت اف longitudinal waves in which particles of the medium دلته اوس پارټیکل اف د میډیم خبره کوو خو دلته موږ په دې خپل خبره ودرېږو میډیم باندې لانګیټیوډنل ویوز هم سره په ویکیوم کې نه جوړیږي دا پارټیکل نه بغیر نه جوړیږي نو موږ داسې نشو ویلی چې یاره میډیم ضروري نه دی دلته میډیم ضروري دی in which particle of the medium are overcrowded with respect to equilibrium position overcrowded به خود څه په لحاظ سره د equilibrium position په لحاظ سره مطلب دا سپرینګ چې کله په equilibrium کې وو دا سپرینګ چې زموږ سره کله په equilibrium کې وو داسې کله وای نو د هغې په لحاظ سره به اوس پارټیکل زموږ سره صحیح overcrowded وي په دې ځای کې نو دې ځای ته به څه وایو کمپریشن څه به ورته وایو کمپریشن ښه یو خبره به بل یاد ساتو په دې کمپریشن والا ریجن کې به پریشر هم هایي ښه اټ از دسی خبره کوه په کمپریشن کې دا پوینټ لیکو it is the region of high pressure دلته پریشر صحیح هاي وي ساوند ویوز مونږ وایو کنه نو په کم ځای کې چې پارټیکل زم سره شي دباو شوی کمپریس شوی الته پریشر صحیح هاي وي ها اوس مونږ د سی وایو تاسو په ډنسټي پیژنې ماس پر یونټ والیوم چې په کم ځای کې زمو سره پارټیکل په لږ ځای کې پارټیکل سی وای یو شان والیوم دی ګوره دا د کمپریشن او د ریرفیکشن والیوم یو شان دی او په دې ځای کې پارټیکل ډیر راوځي شوی دی او په ریرفیکشن کې کم دی نو په دې کم ځای کې په لږ ځای کې ډیر پارټیکل راوځي شوی دلته په ډنسټي سی وای نو دا خبره موږ کوو په کمپریشن باندې په ډنسټي سی وای it is the
the region of high density. وګوره دا دوه خبره موږ د څه په لحاظ سره کوو with respect to equilibrium position. دې دوه سره به لیکو with respect to equilibrium position. مطلب د equilibrium position په لحاظ سره په high pressure او high density ٹھیک شو کنه اسی جنرال خبره نه کوو د equilibrium position په لحاظ سره وکړو او په دې کم ځای کې چې دا particles هم سره least crowded دي دې ته به سوي rarefaction بوته وي څه بوته وي rarefaction نو موږ اوس د دې ډیفینیشن لیکو the part of longitudinal waves the part of longitudinal waves in which particles of the medium are least crowded with respect to equilibrium position. alaka da WRT likama the WRT matlab de with respect to تاسو ته معلومه مړه خو ځکه د خپل ځان تاسو ته کلیر کوم with respect to equilibrium position بدلته زم سره څه شي دلته به زم سره particle least crowded او چې least crowded نو دلته به pressure هم کمی او دلته به density هم کمی دلته پر ما دا دوه points بیل لیکل خو دلته به اوس دوه یو ځای ولیکم دا دوه points په دلته څه ولیکم یو ځای it is the region of the rarefaction والا region یادوم ها it is the region of low pressure and density low pressure او low density وای مړه بیل به ولیکم بیا به وای چې د بر د لر سره زیاته وکړو it is the region of low density low pressure او low density ٹھیک شو خو بیا دا خبره ده ګوره ښه with respect to equilibrium position جنرال خبره نه کو چې په ټوله دنیا کې بر دې زمو سره ډنسټي او پریشر کمی دا سپرینګ چې کله په اکویلیبریم کې دا غي په لحاظ سره بدل تاسو ډنسټي صحیح کم وي دلته به پریشر هم کمی دلته به پارټیکل هم کمی نو دا زمو سره چې کوم نن زمو سره ټایپس اف ویوز on the basis of shape of disturbance یا زم سره motion of the particles زم سره دا دوه تاسو څه قسم کوېسچن می څه قسم کنفیوژن می تاسو زمونه کوېسچن کولای شئ تاسو دې نه ځان سکرین شاټ اخلئ او دا ویډیو پاس کوئ او لیکئ thank you very much